اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل بکل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. دی آیتونو کہ اللہ جل جلالہ د مال د خرچولو تذکرہ کوي. دغه کسانو مثال چې د الله په لار کې خرچ کوي، پی سبیل الله لاعلی کلمت الله، د الله جل جلاله د دین د غلبې لپاره د پکې لګته اس کا جی، د اعلی کلمت الله د لپاره چې کم خرچ کیږي. بیا مفسرین ویلی دی چې انفاق او خرچ کول پی سبیل الله، په دې کې جهاد، تدریس د قرآن او هغه مرکزونه آبادول په کم ځایونو کې چې د قرآن او د حدیث تعلیم کیږي، دم د پی سبیل الله کې داخل دی. دا نحو او صرف او منطق دا که پرس کا معاون شی د پاره د قران او د سنت دا بیا پی سبیل الله دی ورنه نه دی، خاص کر منطق بنیادی طور چې کوم علوم چې داغي د وجنه پی سبیل الله نو هغه قران او سنت دی. هغه پیخه چې هغه ټول قیاسات دی او استنباطات دی او د خلکو خبرې دی، او دا هغه نه دی چې په کوم باندې سړی بیا یا خپل وخت ولګوي یا پی خپل مال ولګوي. و زمون د مدرسو بد قسمتی دا ده لکه څنګه چې په سکولونو کې خلک به د اردو چې ډېره توجه نه ورکوي. مثال په شان د دانې دی، یو سړی چې د الله په لار کې خرچ کوي نو د دې سړی مثال په شان د دانې دی. وایي په عبارت کې تقدیر دی، مثل نفقت الذین ينفقون اموالهم فی سبیل الله، مثال لري سړی نه، مثال د درې نه پقی په شان د هغه کس ته چې یو دانه وکړي، د چې یو دانه وکړي او هغه دانې نه وو وږي راوخیږي او په هر وږي کې سل دانې نو وسه ودانې شو، نو داسې چې یو سړی یو روپۍ د الله په لار کې ولګي او د هغې د په وسه وچونده باندې د هغې اجر ملاو شي. نو مثل نفقت الذین ينفقون اموالهم، دی د نفقې مثال دی، د نفقه ورکوونکي او د دې خیرات کوونکي مثال نه دی، د هغې د نفقې مثال دی. یا مثال د دې نفقې کوونکي دی، خو کمثل حبۃ کمثل زارع، د دې سړی مثال د هغه کاشتکار دی چې کومه دانې کری. نو یو نفقه کوونکی سړی دی او یو دانې کرونکی دی، نو نفقه کوونکی د دانې کرونکي په شان دی. نو چې کوم سړی دانې کری، زمیندار هغه هم چې یو دانه وکړي او فصل صحیح راوخیږي نو وسه دانې ورته ملاویږي، او دلته کې چې سړی نفقه کوي هغه ته وسه دانې ملاویږي. نو یا د نفقه کوونکي مثال دی، خو تشبیه د دانې سره نه ده، بلکې د دانې د کرونکي سره ده، کمثل زارع زرع. او یا دا مثال د دې نفقې دی چې نفقه سړی ورکوي، نو د دې مثال د دانې دی، لکه څنګه چې نفقه زیاتېږي الله زیاتوي، داسې لکه څنګه چې دانه زیاتېږي په زیاتېدو سره. نو یا د یو طرف ته یا د بل طرف ته پکې تقدیر کیږي. حبتون هغه دانې ته وایي چې انسان یا حیوان خوري، دانې چې انسان خوري یا حیوان خوري، لکه غنم شو، وربشې شوې، شولې شي. انبت سبعه سنابلا، چې را وخیجي و وږي، د انبات نسبت چې د دانې ته شوی دی نو دا مجازت دی. دانه وږي نه راخیجي، راخیجوونکي الله دی، خو نسبت د دانې ته مجازن شوی دی. والله یضاعف لمن یشاء، چا دپاره الله سیوا کوي. امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې المتصدق اذا کان صالحا، چې خیرات کوونکی نیت برابری، والمال طیبا، او دا مال کم خرچ کړی دا پاکی، ویضعه موضعه فیصیر الثواب اکثر، او په کم ځای کې لګول غواړي هلته ولګوي نو ثواب د دینه هم سیوا کیږي. بیا امام قرطبی رحمه الله ویلی دي چې دې آیت نه دا معلومه شوه چې دانې کرل او کاشکاری کول دا په کسبونو کې ښه کسب دی،
من اعلى الحرف التي يتخذها الناس، چې کم کسب او کار سړی کوي باقي اعلی کسب چې دنو دا دانی کرلی. او حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کم مسلمان دانی وکړي او داغین پسل روخی جداغین مارغان یا انسانان یا ساروی خوراکو گی الا کان لہو صدقہ تنداد در پار خیراتی، که مارغانو تی خوراکو گو که حیواناتو تی گو که انسانانو تی خورو داد در پار صدقی. اللذینو پی قرآن مال پی سبیل اللہی سم لا یتبعون ما انپقو، بیا نور پسی کئی پا اغا سبسی سچ خرچ کردی دی منن ولا ادن. دا نفقی او دا خیرات دا قبل دو دا پار شرط دارے چی من او عذاب بسی ورپسی نوی، من او عذاب. دا سم لا یتبعون دا دلالت کے پا دوام بانی، پا دوام چی ہمیشہ دا پار خرش کے نورس تا بسی گورے من او عذاب نور پسی کے، یعنی من او عذاب دا رسولی خیرات منی کئی سوابون منی کئی. من ویلے کی گز باتنی تا چی او سڑا چالا سا خیرات ورکی و بی پی وز باتی چما دا سر دا احسان کرنے دے یا بل چاہتا ہو چما بدا احسان روکو خلقو تا قصہ کئی خیرات مور کرنے دے پیسی مور کرنے دے او آزان چی چا سر احسان وکی او بیاوتا بدی ردی وے او بیاتی خدمت اخلی لگا چی پیسی ورکی مڑا چا سوک چا پری سوک پری دے ننو سڑا سوو کی مڑا معاہ پنگ پی یار اللہ دینا مون خلاص کی دا قسم خبری چی پسی کئی پتی خیرات پسی دا آزان دے. حدیث کی راضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی در قسم خلق دی اللہ و تنگور، یو آغا چی مور پلار نا فرمانی او آغا خز چی زان سڑی پشان جوڑ کردی او یو دیوس دا بڑوا چی و تاوی چی دا خزی بزینا بانی چلی او در قسم بجنت تنزی یو آغا چی دا مور پلار نا فرمانی دی بل ہمیشہ شراب سکی المنانو بما اعطوا او آغا سڑای چی آغاز باتنی کئی پچی سیور کردی جی سور کی اگر بیا بخل کو بانی اس بات دامی در کڑی دامی در در کڑی دامی در در کڑی. قول معروف خبر نو قول معروف اولا و امسلو خبر دیر خدا او دیر برابر دا. قول معروف نو مراد حقا قول لے چی زڑے قبول کی، چی زڑے قبول کی اگر خبر چی سائل واپشی او پا خیستہ طریقہ بانی واپشی. امام عطاوی وعدہ ور سروکے چی وسرا سرسنشتے بیا بدر کما الکلمت طیبتو خیستہ خبر وقت سڑاوکے بہترین مزیدار شانتی دائی مطلب دی. و مغفرتن او دبخن سوال کو الخیر من صدقتیت بعوها ادا چی پاقی بسی بیا گڑی وڑی و بدیر دیور بسیشی چی سڑی لے پیسے مر کے اس پا کی خبری ہوتا ہوگی داغین خدا رہ چی خوگ خبر ہوتا ہوگی دے شریعت مطابق او سور نکی. یا ایوہ الذین آمنوا لا تبتلوا صدقاتکم بالمن والازا بوتلانو علی کی گی چی پشیبانی شرعی اثر مرتب نشی سواب بندت ملاو نشی سواب دیتو علی کی گی بوتلان. کلذی ينفق ماله رعاء الناس دو قسم خبری چی دی دوانو دار سڑی صدقات باطل ہے. یو دا چی صدقہ وکی من وازا پسی وکی او دویم دار چی صدقہ ورکی من ازا ونی چی خوریا دی ریا نو صدقہ کو صدقہ کی بیو نیت خالص والغواری او بل چی صدقہ ورکی نبیو بسی زباتی نو سپا کی خبری بوتا نکی نو چی کل دا دو خبری موجود چی یو دا صدقہ کون کی نیت در ریان پا کی خلاص پا کی او بل دویم نمبر پا ورکول کی من او ازا نی نو دا قبلیگی دا قبلیگی. فمثله كمثل صفوان عليه تراب دا سړی چې دا د ریا دپاره خرچېږي د ده مال داسې ضایع دی لکه څنګه چې په یو کاڼې پسې خاوره نښتی ده. باران راغی خاوره ختمه کړه لا یقدرون علی شیء مما کسبوا لکه څنګه چې د دې کاڼې نه دا باران دا خاوره پاک ویسړی ویوړو دا کاڼې پاک صفا پاتې شو. دقه رنګي د ریاکار چې کومه صدقه ورکړي د هغې نه ثواب پاک ختم شي او دا ریاکار دا صدقه اسی مال ولګېدو خو لیکن ته د اجر او ثواب ملاو نه شي. اوس کم سړی چې هغه مال ادا کوي صدقه کوي او د هغه ته اجر ملاویږي. ومثل الذین ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات الله مخکې د هغه چا ذکر و
چاہ بد صدقہ کون کے دے وہ صحیح طریقہ دا صدقی ذکر کے اللہ جل جلالہ ابتغاء مرضات اللہ دا ابتغاء مفعول لہو دے او مرضات مصدر میمین دے رضا توی لے کی گی نمانے داشو ینفقون اموالهم ابتغاء رضا اللہ چی دے دا اللہ دا رضا دا طلب کولو دا پارا دا فارا دا طلب کولو دا رضا دا اللہ خرچی کی و تثبیتا من انفسهم دا تثبیتا من انفسهم دا غایہ دا او ابتغاء او تثبیت دا دوانا حالی او قائد دا پار دا انفاق یعنی دا انفاق دا دی دا پار کئی چی اللہ راضی شی او دا دی دا پار کئی چی نپس پوخ شی پا انفاق بانی دا صدقہ دا دی دا پار کئی چی اللہ راضی شی او دا دی دا پار صدقہ کئی چی ما دا زرپس دا پاقاو پا خیرات بانی پوخ شی کلک شی کم سلی جنت بربوت اسواب حوابل دے سیدھا لگا دا سڑی باغ دے پا لوڑا زیبانی دے نو کا دیر باران ہوشی جو دیر دے پیداوار ملاوش او کا دیر باران ہونے شنو پا تول وے لے کی گی نری باران تا تول نری باران تے وے لے کی گی نو دا کم سڑی صدقہ چی دریان پاکی او دا من او دا ازان پاکی مثال دا دقی باغ والے دے چی پا لوڑا بانی باغ دے نو که ډیر باران وشي نو دوچن نو که اخلاص سیوا و نو ډیر ثواب وته ملاو شو که اخلاص کم نو ثواب وته کم ملاو شو خو بهرحال ثواب وته ملاوي چې د ریا نه پاکي او د من او د اذان پاکي ای یود احدکم ان تکون له جنت دا مثال د ریاکار دی ریاکار چې هغه د خلکو د خودنی د پاره خرچي کوي مثال دې سي د لګې سړي باغ دی کجوري دی پکی انګور دی پکی لاندې ته ولي ويږي دی بوډا شي او بچی واړه دی او دی باغ ته ور ورسی اعصوار دیو هوا ده په سخت یخنۍ کې مرازی او په سخت ګرمۍ کې مرازی ابن عطویه رحمه الله نقل کړی دی چې په سخت یخنۍ کې مرازی په سخت ګرمۍ کې دا هوا چلیږي په دې کې ووري او دا غي سره چې په کم فصل باندې دا هوا ور شنو په فصل ټول وسیږي نو مطلب دا دی چې یو سړی دی هغه ریاکار دی هغه خرچې کوي او پیسې لګوي خلق وته خسړای وي چیرې د خوډر خسړای دی او د بډر ثوابونه ځان لږه مکړي چې دې مړ شي نو یو اجر او ثواب هم دته نه ملوي ځکه نیته صفه نه وي نو مثال دا غسړی د چې باغ جوړ کړی دی میوه پکې دي ولیکن چې د کله ضرورت میوه تر هغه ځکه اوس دې بوډا شوی دی چې د باغ مدني دته ملاويږي لکه څنګه چې سړی مړ شي د خپل عمل ثوابونو ته محتاج د قرنګ دې بوډا شو اوس دې ویل چې زما د دې عمل ما ته بدلی ملاوي نه شروع شي باغ مال پیداوار راغی او باغ یې ستوسوزي او بچی واړی چې دا باغ آباد نه کی د قرنګ دریاکار مثال له دنیا کې وته خلک خسړه وای خلک وجه د ډیر زیات نیکی یې جمع کړي د ډیر ثوابونه جمع کړي او د مړ شیل ته جوړ شنو ثواب نه او د تشلس پاتې شي الله دې دې صفت نمو وساتي مثل الذين ينفقون اموالهم مثال دا کسانو چې خرج کوي مالونه خپل په سبیل الله په لار د الله کې کوم صالح حبت بشان دغه دانې ده امبت سبع سنابل چې راوخه جي ووږي په کله سنبله 100 حبت په هر وږي کې سل دانې وي والله يضاعف لمن يشاء والله دشن کې دا چا دا بار چې وغوړي والله واسع عليم الله فراح قدرت والا دي او پوي دي واسع نه مراد قدرت والا فراح جزا ور کول والا واسع فراح قدرت والا او فراح جزا ور کون کې دي پوي دي الذين كسان ينفقون اموالهم خرج کوي مالونه خپل په سبيل الله فلارض الله کې ثم لا يتبعون ما انفقوا بيان کوي پاغي بسي چې خرج کوي ثم لا يتبعون بیا نه کوي پاغه پسې ما ان په غوسه چې خرج کړي یعنی نور پسې کوي په خرج کولو پسې منن ولا اذن نز باتنی او نه تکلیف خبرې لهم اجرهم عند ربهم دې لپاره اجر دې دې بني ضرب دې دی باندې ولا خوف علیهم نبی سره په دې باندې ولا هم حزن نو دې غم جنوي قول معروف خ خبره د شریعت مطابق خبره او مغفرت او د بخنی دعا خیر غرد من صدقه دا خیرات نه یتبعها ازاج ور بسیش پاغي بسی بدی ردی والله غنی و حلیم الله فوی دے الله پر دے او حلیم صبرناک دے غنی چې چاته حاجت نه ای چې چاته حاجت نه نو بوختی کې دا پورا وای پورا نو دا ترجمه لازم ترجمه دا حاصل ترجمه دا الله پر دے او صبرناک دے یا ایها الذین امنوا دے ایمان خوندانو لا تبطلوا صدقاتکم باطلا و صدقی خپل بالمن والاذا و بدو ردو پس باطلو پا بدو ردو بانی کل لذی بشان دا کس اکثر مپسیرینوی مراد دینا منافق دے
ينفقوا ماله چې خرچ کوي خپل مالونه ریا الناس خلکو ته ځان خود د پاره ولا یمنو بالله ایمان نه راوړي په الله ولی بالاخره پر ځاخره باندې په مثله نو مثال د دې د خرچې کما سلی صفوان بشان دغه کاڼی دی علیه ترابن چې باغې باندې خاوره جمع شوي وي په اسوابه نو ورسېږي دې کاڼی ته وابلن تیز باران په تر کوه سولدا نو پرې دا کاڼی صفا لایق دیرونه دی قادر نه علی شیء مما کسبو په هغه سبانی چې دی کړی دی. نو یو سړی دی په کاڼی دی په هغه کاڼی باندې خاوره ده په خاوره کې دی ولګېدو دانې کې خودی چې دا دانې به مال چې کوم دی نو بیا فصل وږي هغه باران راشي نو یا دانې نه بلکې هغه خاوره موسروي چې کاڼی وچ پاتې شي فصل بدله ورکړي. والله لا یهدی القوم الکافرین الله تعالی په زور نه رواني په سمه لار باندې ذاتیان کافران لا یهدی په سمه لار نه رواني القوم الکافرین هغه قوم چې زدیان کافرانی چې کم قوم زدی کافر الکافرون کې الفلام مهدی دی زدی کافر ته مراد دی ها او د هدایت نه مراد دلته په سمه لار باندې روانول دي په سمه لار روانول. ومثل الذين مثال دا کسانو په قونا مالهم ابتغاء مرضات الله چې خرج کوي خپل مالونه د پاره د لټولو د رضا د الله وتثبيتا او د وجود پوخ یقین نه من ان پوسیم د دیو د زړونو زړونه پاخی کما سلی جنتین بشان دا باغ دی برب وتین چې په چوت زی باندې د اسواب هوا بلون چې ورسی ګورته باران اتت وکلهان ورکه یغ خپل فصل میوی زعپین دوچن په علم یوسف هوا بلون کچرته وتونه رسی کی تیز باران په تلو نو نری بارانم کاپی دی تل ویل کی نری باران ته خچای مانه د پرخی کړی دا پرخه خدا منه صحیح نه ده. والله بما تعملون بصير الله پاک سمې تاسو کوی لیدون کې دی ایود احدکم ای خو خیو کستا سنان تکون له جنته من نخیل چی دا باغونه د کجورونه او اعنابینو د انګورونه تجری چی بیګی من تحت النهار ولاند داغینه ولی لهو پیها من کل سمرات د پری بدی هر قسمه پیدې او اسواب هول کی برو او د تورسی کی بډاواله ولہ ذریه تن ضعفا او د بچی زی کمزوری په اسواب ها اعصار نورسی کی غت بادونه هغه حوارا چې باکی ور راشي بادونه وته وی پیه نارون چې باکی ګرمي په احترقت نو مړاوي کی دا باغ ګرم هوا پیوچلیږي نو استغ باغ مړاوي شي اگر مې برداشت نه کی او اس تفصل ختم شي. کذالک یبین الله لكم الایات دغرنگی بین الله تعالی تاسو ته خپل آیتونه لعلکم تتفکرون نپاره دې تاسو فکر وکئ چې دنیا ختمه دواله ده او اخرت باقی ده راتلون کې ده. یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم انفقوا. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمای زکات او عشر تی مراد ده. حضرت براء ابن عازب فرمائے چې د زکات او د عشر نه علاوه نه پلی صدقات انت مراد دي من طیبات ما کسبتم د پاکو حق نه چې تاسو کسب کړی دی. علی رضی الله عنه فرمای الله نه خلق منی کړی دي ان الفاق الردی فیها بدل الجید چې سره ان پاک کینو پاک کی بجید مال ورکی ردی بن ورکی نو په زکات کې خوبه بیکار مال نه ورکی پد جدا چې صدقه کې سړی ورکی نو د مال ورکی چې قابل استعمال دی قابل استعمال دی چې خوراک ورکی چې قابل استعمال دی خو جسمر خی دومره به ثواب سی وای جسمر بیکاری دومره به ثواب کمیږي. نبی صلی الله علیه وسلم یو ځل جمعه تراغه نو په جمعه کې چا یو غنگوچې زوړن کړه وو حشپ وته وې بیکاره کجوري نبی علیہ الصلوۃ والسلام پام صاحب باندې کجوره والا او وی پرمایل چې بی اسما علاقه دا ډېر بد شی دی چې ځوړان کړای دی دا بیکاره کجوري سړی ځان نه خوري په جمعات کې ځوړان دی کړی د خوراک د په ځمانه کې طریقه دا و چې د خوراک شیدونه بزیا بزیا خلکو یې خو دی چې شب ضرورت او به تیر واغ استو به خور دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ام صاحبانی و هو و مما اخرجنا لكم من الارض او اغه چې راستلې دي ستو لپاره الله د زمکه نه د زمکه پیداوار نه چې خلک ورکهږي د عشر وي عشر او د پیخی با کتابونو کی بیا دا لیکلی دی چیز با سمر مقدار بانی با بند رو شرور کئی. خلاصه دادا چکه دا اوبو والا دا سڑای با پیسو اخلی یعنی دا سڑای دا دی نهر دا دی اوبو مالی ور کئی بیا با شلما ور کئی شلما شلم من شلم دڑای او کوبه خیراتی دی مفتی لکه دار ولو بدی یا دا چنو بدی یا دا ماران دی بیا با دی لسم دڑای ور کئی جیواتا عمر شروعی. په نصاب کې اختلاف دی احناب علماء نصاب نه منی وی چې په سمره دانو چې سړی کېږي که لس کیلو شوي که لس پاو شوي که لس منه شوي نو لسم بدی ورکی او نور امت جمهور علماء وی چې نه
پچیس من نہ چی سیوائے نہیں بیا بتی دے عشر ورکے گی تو پچیس من نہ کموں بیا تی عشر ہو نشتہ دے دے مسئلے تعلق چونکہ دا فروع سر دے بیا پا پیقی پا کتابونو کی اور احادیث پا کتابونو کی دے خبری تذکرہ بھی آلتا کی گی وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ مِنْهُ تُنْفِقُونَ وَلَسْتُمْ بِآخِذِيهِ تیمم وی لکی گی قصد دا الخبیث چی دے نو دا حال لے دا تیممو دا زمیرنا او دا منہو لپس چی دے نو دا پا تنفقون پس متعلق دے او دا ولستم بی آخذیہ دا تنفقون دا زمیرنا حال لے نو مانے دیسی دا ولا تیمم الخبیث او قسمک وی تاسو پا دی حال کی چی بیکار مال تنفقون چی خرش کوئی منہو دا دی بیکار مالنا او پا دی حال کی چی تاسو ناخ لی دا بیکار مال دا بل چانا تاسو چی خرش کوئی بیکار مال خرش کوئی وکا دا تاسو لسوک درکنو تاسو ایتی ناخ لی تاسو ایتی ناخ لی الا انتوغ میزو مگر دا چی سترگی پٹی که وام غستو وای غستو کنو پاس غڑی دل سترگی ایتی ناخ لی خال بابا بویلا بچی دا باز دیز جماعت کی سڑا ہوئی نیچی بار ناس تی دا غد دی سو خیرات غاڑی کنا نو دے دے جنہ پا جبونی کی گویتی ہوئی چی مخین شان نور پکی وگوری چی دا قائد ازان دا شکل نبکی وران شوئی ہو دلسو دا شلو پتہ ہم نلگی چی دلسو دے کتا شلو دیسی نور پکی گوری نو رہی کی خبر رو رہا چی رہی او جدہ کا نور تالا دکاندار در کے واپس تا سودان پاتی شو در کے تے تی ناخ لے تے ناخ لے او تے ارادہ کے چی دے اللہ لور کے نو چی تے ناخ لے دے دکاندار نزان لن تے اللہ لسنگ ور کے صدقہ خوال اللہ لور کے ولی گنا الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء وعد یعیدو دا پا خیر او شر دوانو کی استعمالی گی خو وعد چی دینو دا اکثر پا خیر کی استعمالی گی وعید اکثر پا شر کی استعمالی گی نو یعیدکم مانا دا چی ری تاسو لرد غریبینا شیطان وی خرچی مکوا که خرچا کی نو غریب بشی او پحشا پا دی مقام کی ذکر دے ہری بیحیائی تا ویلے کی گی کوئی دا دی چی دا غریبی خلقو تا حکم کئی ویرئی خلق دا غریبین دا پحشان مراد وی کنجوسی دا وی امرکم بالپحشا حکم کئی تاسو تا دا پحشای نی دا کنجوسی اس پاتے شو دا خبرا چی دا خبری بڑا سڑی یقین دا سنگ کو جیگی و سڑی بے منی سنگا نو دا چی چا تا اللہ حکمت نصیب کردی نو دا خبرو بانی پوئی گی او چا تا چی اللہ حکمت نی نصیب کردی نو پا دی خبرو بانی نپوئی گی نو یعطی الحکمت میشا حکمت اور کئی چاد چی وی غواڑی پا دی مقام کی یو دا طبیبان دی کمی تی چنگ پا اردو کی حکیم وائی دا خو خب پن دے بد پن نرے شریف پن دے لیکن دا حکمت چی کم ذکر دے دین پن ندے مراد اگر تا طبیب وی پا عربی کی زگا دا حکمت علماء تقریبا یو لسمانی کڑی دی معرفت الناسخی والمنسوخ معرفت المحکم والمتشابه الفهم في القرآن العلم والفقه الإصابة في القول الولع في الدين خشية الله العقل في الدين الفهم العلم زاد المسير يقول اسماني كده يقول لكن بدي كده تب ما ننيش تده جيدا چاند تبیب جوڑي بدي حكيمانو جي بدي اقبل لغم ما نلقل هذا باسا بدي دکان ما نلقل يؤتي الحكمت ما يشاو دي اقبل حكمت تشاري دا ٹھیک نده لكن سنگ جي عمران خان بخبل جلسة كي وسامر المعروب ونه هن المنكر لقلي دار شاہ خپل خپل ټکی جی کنه مولانا عبد الرحمن صاحب دی منکر راقسته دی عمران خان حکومت منکر دی او ان نو ای زما امر ابن عروب نه ان منکر کو او دا لکام نه ته پوښونه کړل شو کوم ابن عروب باندې نه پیژنې جر سمانه نو د دې الفاظو په سړی وران استعمال نه کوي وما انفقتم من نفقه او نظرتم من نظر فان الله يعلمه من نفقه پرزی نپلی لګ یا ډیر نظر اغه ته ویل کی چې سړی د خپل ځړه په سی تړي عبادت په سړی نه دی لازم او د بزن لازم کوي دته نظر وای عبادت په سړی نه دی لازم او د بزن باندې لازم کوي ان تبدو الصدقات فنعم ما هيا که تاسو خکاره صدقات ورکوئ نو دام خ خبره ده نعم الشیء شیئا هيا نعم الشیء شیئا هيا دا ډېر ښه خبره ده چې سړی خکاره صدقات ورکي خو ان تخفوها و تؤتوها الفقراء فهو خير لكم پټ ورکول ډیر غوره دي دسی مواضع ډیر کم راغلی دي چې په هغه کې ښکارا صدقه ورکول غوره ښه صدقه اکثر ورکول چې دا پټ غوره دي کدا پرزی ده کدا نفلی ده دا غي وجه دا ده چې دا کم سړی ورکې دی هم دریا نه محفوظ خو کم چې اخلي هم د ذلت او د خواري نه محفوظ ایوزه کې یو سړی خبره کوله ویل یو خان لګیدل او
جامع خپل نوکر لور کړی وي سورجی بدا غوستي بیا نوکر لور کړی وي الله خان چې بچرتم کې ناس ټول خلک به چر داخټه داړه رخه کپړه و زمادي نوکر نه غوستي دو کال ما غوستي وا او دریم کال د دوه شو دی یو دیواله ونشته دا داړه به ترې نه کپړه وځه یو ځله وایو ویل بل ځله ویل په دریم ځله ویل چې قصه کول ویل نوکر نه کمی سیسته ور گزار کوج دواله اب پرتو پوچھے گنو دے پٹولا راشا کورتے سوال جواب جب میرا لڑو جی جامی دی والا خبر شوید جوڑا جامی دی سرا کر لے جہر جاکے باس کہے جی جامی دی جامی دی نو پا دی کی دامیو طریقہ دے جتر خلقو مخی دا ورک لکیا چیر آگا بڑے جت کچش اب بیالا تصویر والی استلائی ویڈیو دی جوڑا کڑی حالی دے اب امک روز خیو تصویرو سابون چکی یو سڑی تقسیم والی تصویرانے والی استا دسی ارزان شو د انسان د مخ د قدر او د قیمت مره کم شه چې خلک اړو د دې خیال نه ساتي او کتا پرس کې سړی وي چې یاره زموږ د تنظیم ضرورت دی نو تنظیم ضرورت دی نو بس مخ دې ختم کا مخ دې ختم کو وسو جوړ کا سره باندې اوره شي نو بدی کې ډېر دغه بکار دی دا بهرحال دا شیطان نو شیطان دا پدی شام او د عراق او د دی مصر پدی علماء باندې دا گیری په مسله کې حمله آور شو او د هندستان مولانو خو به دومره سختی نه کوله هلته مولانا مودودی صاحب چې هدا نه مقرر نو دی به زور شروع وکړي نه هدا ولې نه مقرر او دا پلان کې دی دا پلان کې نو چې گیره خو بشوه اغ علماء پا آغا زمانے کی پتو اور کڑے ہو چی تصویر حرام دے کدار کیمری ہو کار سنگئی اگی ویلو چی تصویر با کیسا گناہ نہیں چی کیمری تصویر چی اندہ سا گناہ نہ دے اور دا ہندوستان علماء ویلو چی تصویر گران حرام دے خو دا ہندوستان اور دا پاکستان اور دا افغانستان اور دا بنگلہ دیش پا مولیانو مانی پا تصویر پا مسئلہ کی رہا متوجہ شوات دا ساکین تصویران میں دی دا ویڈیو کی خو اختلاف دے چی دا تصویر دے کو سورے دے اگر چې دا هم د ساکن تصویرونو مجموعه ده خدا جیرا مالټي یو خوړې د مالټو له ډيري خواته تصویر وباسي او یو ډوډۍ خوړل لو خانکي خواته تصویر وباسي او د دې چې طالب مولا سمره شوق کینو عوام کې دومره شوق مانه دی لکه سمره جدا شوق یاندي او نن سبا د استاد سره د مینې لو یا نه خیدار چې وز د استاد سره تصویر وباسي دا مختلف صورتونه دي د حمله د شیطان چی بسن اس شکل کی بند مانی حملہ آور کی گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ آغی بزین خلقو مانی خیراتو نا کول غریبانانو کاپیرو نو دیولے گئے دل دیولے صدقات بولا و خیراتو نا بولے دی مالدار مسلمانانو ورکو نو دیو بیستا خرچہ بندہ کڑا کل خرچہ بھی بندہ ہو چی وگی شی او ضرورت پیدا شي نو است بدغه شي ایمان براوړي الله فرمایي استاسو په اختیار کې چاته هدایت کول نه دي بس مل الله تعالی سوګنه روانه وي وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله تاسو چې خرچه کوئ نو خدای الله د رضا لپاره کوي نو وجه په نور ډیر زینو کې د الله خصوصي الله صفت ده صفت حقيقي ده ولیکن په دې شي مقاماتو کې د وجه معنا ده د الله رضا للفقراء الذين احصروا في سبيل الله صدقات بچاله ورکوي ان نفقاتو پی سبیل اللہ انما الصدقات نو انما الصدقات للفقراء الذين احصروا دا فقیرانو د پاره دی کوم چې بن کړی شوی دی پی سبیل اللہ په لار د الله کې دا الله په لار کې څنګه بن شوی دی یا جهاد کوي او یا علم حاصلی نو دې د علم او د جهاد د وجنه طاقت نه لري چې زور بن فی الارض چې دې په ځمکه کې تجارت د پاره سفر وکړي سوچ کوي دی خبرې دی علم او جهاد دی سره منی کړه دی چې دی وس دا طاقت نه لري چې دی دغه د پاره د تجارتی سفر وکي او دی وګرځي د تجارتی سفر نه دی علم دی حصول را منی کړه دی او يحسبهم الجاهل اغنياء ګمان کوي بدبانی نه خبره سره چې دی مالدار دی من التعفف دا من اجلیه دا وجد عبتنا دا وجد عبتنا عبت نہ قسطے شبے دے چی دا سڑے زان ساتی پاک دے سوال نہ کئی دا نو دا دا خیال چیر دا دیر مالدار ہے تعریفو ہم بی سیما ہم خطو پنخو بانی بی جنی نو پنخو بانی بی سنگ بی جنی پنخو بی دیسی بی جنی چی تب اندازہ ہو لگے کنی چیر دا کاروبار سا چرس دے
دے ٹول اور سبق نہ ہوئی، یا تو استاذ نہ سبق ہوئی او یا استاذ دے بلتا سبق ہوئی، نو په کوم وخت دے کاروبار ته وزګار شو چې پیسې وګټلې، نو تا ته اندازه ولګي چې دے غریب دے. مولانا ابراهیم چترالی رحم الله و فرمایل ولا طالبان نه طالبان وای دی چې چرته روان چې کنه اکثر د جمعې پورې چټی، نو طالبان خو مدرسې کې یو طالب چرته چا پسې باندې جمعه ته جمعې تقریر لزی د جامع غزان له ماسوتن نه انځلی یو جوړه سپینی جامع یا غوا غوندي نو ملګرو کې دی ملګری پاک سپینه ټوپه پرتیا بسر کې او دبل واسکټ جوړ نه غوا غوندي دبل رومیال لا واخلی نو چې دی روان شي د خلکو د خیال چې باید دی خو ډېر زیات مالدار دی روان یو رسي یو ځل ځا په مفتاح العلوم کې ناز ما د علما چا پیر ناز په سو پکې نو یو سړی راغی ما ته مال روپۍ راکړه ما ته ځکه نه نور مليان نه وړ د مالدار دی چې نن تیر راکړه الګه ملي شو چې نن ول تر الله راکړه روپۍ مقرض می کړو نور می کړې مالدا والا ما جو ستاره خیال چې دی مالداري نو مال روپۍ نو نو بنیادی سے دارے کا نا چی لگا سو خود اچانا غواڑی نا اور سڑی دا انسان دی دے دا آغا دا احوال و اندازہ ولا گئی آغا دا احوال دی سوا لگئی او اکثر قبل کارم شوئے دے چی زکاة خونہ ور گئی خواسی نغارے ہوئی پکلی کی گنا نو پکلی کی با شل زکی تپوس کرے چی بدہ زکاة کی گنا الگا دا شل نور خلقوں ان تپوس کرے دا سڑی دا مخبل تپوس کرے چالا زکاة ور گئی گنا چی پتا زکاة کی گنا کی یا بلتا ہوئی چی کی گیا نا کی گی نو په شل ځای کې تپوس کړه نو کده ولې بیا 2000 روپۍ ورکې مې 3000 ورکې یا نه ورکې ټول کله به خبر کړه چیرې ته ګینې دل زکات ورکو او چې ستا په د باندې ګومان راغی چې دی غریب دی مستحق د زکات دی او د مالدار مون استاد زکات قبول وشو نو شو استاد زکات سو حبی د شپې به سي خو دی ورکړې دی مالدار سره لې ورکړې او سار راغی په مالدار ولګې دی نبی له صلوات والسلام ته حکم نه کړ چې ګینې بیا ورکړه چستا اندازہ دا غول کې چیرې دا غس کاروبار د شغه بار کم زین کینو بس مستحق زکات یې ورکو ولا خبر باندې ورسې د خصوص زکاتونه نه ورکوي لا يسالون الناس الحاپا دا الحاپن یا مفول مطلق دی او یا د حال دی د لحاب نه راغسته شوی لحاب چې د څنګه بلستان بسړي بسین خدي ورته او شوی دی کنه د قشان دی بسړي بس کلک مختای الحاپن په دې حال کې چې دا بس چنګم شوی کلک مسړي پښین خطا یې کنه او بیا نه پری دی یا ایه الذین امنوا ایمان خوندان وان فی قوم تو یبات ما کسب تم خرج کړي د پاکو هاغونه چې کسب کړای تاسو او مم ما د هغه سنا خرجنا لكم چې مورا استړي دي تاسو زفاره مل ارو دي زمکینا ولا تیمم الخبيث منه تنفقون ولستم باخذه او تاسو قسم کوي د بیکار او د ګنده مال د هغه چې خرج کوي تاسو نه غستون کې غیر لرم مگر دا چې تاسو بستر کې پټی کوي وعلم په شی ان الله غنی حمید الله تعالی پوره دې استایل شوی دی الشیطان یعیدکم الفقر شیطان یری تاسو لره د غریبین او امرکم بالفحشاء حکم کوي تاسو در بغل والله یعیدکم مغفرتا منه الله وعده کوي تاسو سره د خپل طرف نه د مغفرت او فضل نه د فضل والله واسع علیم الله فراخ علم والده یؤتی الحکمت اور کوي حکمت مناغه چاته ایشا او چوی غواړي او مې اوت الحکمت او چاته چې ملاو شو د دین پویا فقط اوتی خیرا کثیره د تور کړه شو ډیر خیر او ما یذکر الا اول الارباب نصیحتونه قبل مگر خوندان د عقل او ما انفقت من نفقت تاسو کوم خیراتونه کوي نظر تم من نظر یا سنظر کوئی من فإن الله يعلم هو الله بفيد وما للظالمين من انصار نشر ظالمون دبر سو امدادیان ان تب دو صدقات کی تاسو په کار کوئی صدقه په نعمت ما هي دام خبره ده خو ان تخبوها ک پټوي او تو تل فقرا ور کوي غریبانو ته او هو خير لكم دا بس تاسو پر غره وي ک فران کو من سیئاتکم دری بو تاسو نه من سیئاتکم بعضی گناهونه تاسو من سیئ بعضی هم من تبعیز دبره پس صدقه باندې ټول گناهونه نه معاف کیږي والله بما تعملون خبير الله تعالى پتا قسمان تاسو کوم خبردار دے ليس عليك هداهم لازم نره بتا باندې چې دیو بسم الله روان کې ستا په طاقت کې نه دی بسم الله روان ول د دوی ولكن الله يهدي من يشاء لكن الله تعالى بسم الله روانې سوق چوي غواړي او مال تنفقون من خير تاج سم مال خرج کوي بلیان پر کوم د خپل ځان د پیدې لپاره خرج کوي او مال تنفقون الا ابتغاء وجه الله او تاسو خرچی نه کوئ مگر د الله درې زیاده پاره وه تنفقو من خیر یوفا الیکم تاسو خرچه کوئ داغه برته پوره بدله ملاو شي یوفا الیکم پوره بدله برته ملاو شو انتم لا تظلمون او تاسو باندې ظلم مون کړی شي ظلم کمی تم وای او ظلم زیاتی ته هم وای للفقراء الذين د فقراء او هغه کسان د پر احسروا فی سبیل الله چې هغه بن کړی شوی په لار د الله کې لا استطيعوا نظر بن فی الارض طاقت نه لري د سفر پس مکه کې یحسبهم الجاهل ګمان کې باغ باندې نه خبر سړی اغنیا ادم مالدارو من التعب فی دوج د ځان ساتلو د سوال نه تعرفهم بسماهم ته په جنې په نه خوبانی لا یسالون الناس الحابا او د سوال نه کې د خلکو نه ډیر زیات لازم
پدی حال کی چی بسی خطی پدی حال کی چی بسی خطی وما تنفقوا من خیر نفسه چی خرچ کوئی فإن اللہ به علیم اللہ پی پوئے دے الحا پن مانا با شریف ملی سب کولا پا واز اخلا نو دادا دی الحا پ مانا نوا خوش دا خلی واز نیولی ہر چاہتا دادا الحا پ حاصل دا مانا دا الذين هاغسانو ينفقون اموالهم خرج کی مالو نخبل بالليل والنهار د شپې او د ورځې کله شپې د خرچې ضرورت راځي د شپې خرچ کوي کله د ورځې راځي د ورځې خرچ کوي سرا وعلانیتا پټو خاره په لهم اجرهم عند ربهم د دې پر اجر د دې پنيس درب د دې باندې ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون نب بدی باندې سیر نب بدی غم جنوي الذين ياكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ربا په لغت کې ویل کېږي از زیادتو